السلام عليكم سنگا شو جولے سکرس بخیر شخ بہ جولے وقت نظر دای کوم در ڈائریکٹ سبجیکٹ خبرو کو سبجیکٹ مچ سره خصي سرالوجي سره خصي دي انفیکشن او مایکروبایولوجي برانس سي ده نو کوم چ سره خصي وایرل هپاتایټس مره خصي دي سي ده دا وایرل لبس چ دي ده هپاتایټس چ دي په دې ټول سر د خلاص کوم چ کوم دا تور جړي چ کوم ټیسټونه دي دا مره خصي په دې ویډیو کې بزتا ته د دې نه جوړي ور د دې ټیسټ طریقه درشه دا نه درشم چې دا وایرس د کوم فیملی سکار لري د کوم کورنۍ سره روان دي د ډي ان اي چ دي چې نه دي سي په دې ما کوشش بدای چې دا کوم نه جوړي مر سره پېشي او په کوم طریقه باندې دې ټیسټ کې رسید از دې چې اوس اول ور راتره وخت وایرل هپاتایټس وایرل لفظ دی وایرس ته وای هپاتایټس چې دی و نه جوړي ته وای د چش نه جوړي ته د انې نه جوړي ته سید دا دوه لفظ دي دلته دوه لفظ دي هپاتایټس چې دی هپي د هپي چې دی دا و د حجرې کوچنی کوچنی حجرې دی په انی کې او دا ټیسټ چې دی دا نه جوړي ته وای سید نو راځي چې تعریف درته وکم بیا به مخته چې وجدان نشي ویډیو په دی وجه Viral hepatitis is an infection that causes liver inflammations and damage. نو دای سوای د چې دی ودا وایرل هپاتایټس چې دی د یو انفیکشن دی مرچشره خرابې انر خرابې او یا اني کې پرسو جوړي یا په اني کې ډیمیج ان خور جوړي لامل کې یعنی دا وایرس لامل کې چې دا مطلب دا دی چې دا یو ځینی وایرس دی چې زموږ اني ته بلاش سي هغه ته وایرل هپاتایټس وایرس وایي نو د انا خرابې نو خلاص مند چې دی ته به دا نوم ورکو کېږي سید نو د پخې کې چېشته انفلامیشن چېشته انفلامیشن چې دی چې کله یو جسم یا یو ټیشو یو ځای چې خراب شي پړسو بوکي نو هغه ته انفلامیشن وایي یا د بدن یو ایسا خراب شي هغه ته انفلامیشن وایي اوس به پلاس دا د ټیسټ شروع کول د مخ څخه د وایرس د شروع کول د مخ څخه د تور جړې د شروع کول د مخ څخه خپل په پیسو جملو باندې وځه سر د خلاص کوم چې دا په کوم نه جوړان کې پورته کیږي او په کوم نه جوړان کې دا ښه ته یې اولر پیدا وسه چې دا چې کله مرست د وایرس ولګیږي نو مرست د لیور فیلر کې دا چې فیلر کې دا چې یعنی ان کار پرځدی یا لیور کانسر مرست کې دا چې یا هپاتایټس کې دا چې هپاتایټس دا نه جوړي ته وایي یا سیروسیس کې دا چې سیروسیس په داس کنډیشن دي چې دا زوړ کرونیک حالات یعنی په دې کې دا داسي چې در وخت یې یو میج دوه میج دا زوړ حالات نو مې ان په دې کې ډیر خراب شي یا لایټلی ان لار شي دا ان چې دا لږ غټ شي نو هغه حالت سوي چې دا ان غټ شي هپټو میګلی په نامه باندې ورته وایي کې رسید نو دا ټوټل کله چې دا هپاتایټس راځي دا تور جړې چې مرسته ولګي نو دا ټول پرې نه زور وایي سید نه او جړ جړې مرسته راولي نور دا سي زاین نور سره خرابې نه کلمه سره خرابې نو د دې به خپل نور اقسام دی هغه به هم په دې کې در وښایم سید نو د دې تقریبا 15 قسم اقسام دي هپاتایټس ای وایرس سو هپاتایټس بی وایرس سو هپاتایټس سی وایرس هپاتایټس ای وایرس هپاتایټس ڈی وائرس ڈی تا ڈیلٹا وائرس ہم آئی کیجئے اندھا پر پنزہ قسم پر پنزہ گروپ پر اندھے تقسیم سوئے دی پنزہ نمان دے ترکو آسی ویدے سی دا وائرس دی دا وائرس تا چم کیز مجھ انیے تولار سی اول وار اٹیک کیز مجھ پر انہ بانی سی دا انہ دا انیے تجی پر دے وجہ دا تا ہپاتایٹس وائرس وائی کیجئے اندھا وائرس وائرس بیچش دی دا کم کورانی سی دی دا جو بیا مایکرو بیولوجی کی پر دے سر دخلا سوم چی دا کم کورانی سی دی کم نہ دے سی دی خالی پیاد واسطہ چی دا یہ وائرس دی مجھ پر انہ عملہ کی سی دا اور د دې خپل اقسام دي A B C D E د سید مطلب دا چې څلور پنځه نومان دي د سید ښه اوس مله وخت د دې پنځو څخه باندې هپاتایټس A او هپاتایټس E دا د وړ اوس په دې په دې د ساده خلاصوم چې هپاتایټس ای وایرس څه وخت راځي او چا چا ته لګیږي او د کوم غذا اوس مرت لګیږي او په اخر کې به د ټولو ټس طریقه به در وښایم سید او ای بم په دې کې در وښایم A or E dwar pa dikida shayam sida hepatitis typical spread throughout contact with food or water that has been contaminated by the an infected person stool نو دی وای دا هپاتایټس ای اور ای وایرس دی دا د رقم جی یو انسان بل انسان ته یعنی چې هغه غذا ته خوري چې هغه خلنې مردار غذایی یا د زبانی غذا ته خوري یا د روډ پر روډ باندې چې کوم لړیانې ولاړی دا غوس چې کوم غذا راخلی هغه غذا خوري دا د اوغ د وجه سره مرسته پېښیږي یا مردار یو بو کې هم داستا دا وایرس دی دا دواړه ای اور ای دا دواړه چې دی دا په اوبو کې هم شته هغه اوبه چې مردارې اوبه وي دا ځینې کوچنیان چې په دا اوبو په دا خاورو په دې شیان کې ساتري نو هغو ته ولګېږي او دا چې دی دا ای دواړه چې دی دا کوچنیانو ته ډېر لګېږي یا چې انسان کوم انسان چې نه جوړې وي په دې وایرس لګېدلې نو د هغه غول ته ستا سره کنټیکټ وسي یا د یو لاس ورسره مشلي د هغه د وجه څخه هم دا وایرس تا ته درځي
People may also get hepatitis E by the eating an undercooked birds or deer or shells fish. نو دی وای چې دا کوم هپټټس ای چې ده دا وایرس سړی د داسې سم مختص یعنی هغه خوراک چې تر نیم خام پخه کې لکه د سرکوز غوښه یا د وسی غوښه یا شل فیش ورته وایي شل فیش به داسې میان دي چې لکه دا سی فوډ چې یا د دغه نی د کوچني کوچني کاسې پر کمې دا مرته شکر نه خورو نه دا سرکوز مرته خورو نو په دې کې د هپټټس ای وایرس یې نو بیا چې هغه موږ وخورو دا وایرس به زموږ جسم ته ولاړ شي نو دا رقم دا وایرس چې دی زموږ جسم ته راځي ایور ای ایور ای چې دا تقریبا سیم ټو سیم یو رقم کار کوي او یو رقم فنکشن دی سیده او د دې سپټمبر څنګه یعنی مرته به څنګه معلومې دا نه دا مرسته لګیدلې دا وایرس مرسته لګیدلې دی ای لګیدلې دی ور ای لګیدلې دی سیده سانه سپټم علامات هم چې شي روټیز اپټیټ او توای یعنی ډوډۍ دا ډوډۍ کم ده دی خوراک چې دی کم کی هلته دی ډوډۍ کم خوري جوینډس یې جړې پراپور ته شي فیور ته به پراپور شي ډارک یورین یې سیم یعنی دا بولې چې دی تک جړې سیم او کم غول چې دی دا سټول چورته وای دا یې جړ سیم ویکنس فټګی یعنی د ډېر سستی او سستی په بدن کې یو دا ګرځې کې جوینټ پین یعنی دا اډو دردونه سره ډایجسټیو ډیسورډر یعنی د معدې اسیډ د خوري هغه د ازمول یې نسی خوراک نه معدې مسله یوسي او ډاریا عمل نور سره راځي سید نو او بل دا دي چې په کم ابډامینل چې دی دا سیدا خواته نو دلته دردونه پیدا سي دا نه سيري په دې کې دردونه پیدا سي خو نو زیه کې دا سي یا موټینګ کې دا سي خوای ګرځي سي دا سپټمبر سره راځي او ک ای وو ای سره به دوه درې شان نور سره ځي سي دا سکین رش پیدا سي یعنی پر د پوستکو باندې د نه پیدا سي ای چیزې خارش بدن پیدا کې او هډیج پیدا سي سر درد سره پیدا سي نو دا علامات دا سه نو سپټمبر دا نه جوړې نه صورت لای سي نو دا به هپټټس ای او ای کې دا سي شای و جمله د بل در توایم به بزو مخته د بی او سی او د ډی پر برابر به اگر سوسید د هپټټس ا اینڈ ای وایرس ټیپیکل کازز اون دی اکیوټ اور شارټ ټرم انفیکشن بوډی از اویلیبل ټو فایټ نو د سوای چې دا کوم هپټټس ای ور ای چې دا وایرس چې د مور جسم ته راځي دا د لږ وخت لپاره یعنی د لږ وخت لپاره نور په جسم کې یعنی اکیوټ هغه یعنی اکیوټ مطلب دا دی دم یعنی وس دستی دم په دم یو مرز سړي ته مرز لګیدلې سي نو دی دا اکیوټ مرز مرتراشي اکیوټ یا شارټنس کم دی چې دا یو دم مرز سم ترای سي سو وختي بیا مرز سم د دس خپل جنگ وکي فایټ وکي دا وایرس خپل اوټومیټیک مړکی دا ای ور ای دواړه د خپل اوټومیټیک کلته سره مړی کې ټیبالډیز دي خلاف جوړی کې په جسم کې د غي کې سیده دا د ای او ای د سیده سیمیلر پروسیس دی یعنی سیمیلر یو د غي دي سیده شه و سره جو هپټټس بی اینڈ سی اینڈ ډی دا به زه تعریف پیدا ته کوم بیا به په سر د خلاص کوم سیده هپټټس بی اینڈ سی اینڈ ډی سپریټ ثرو کانټاکټ وذ دی انفیکټډ پرسن بلډ نو دی وایي چې دا کوم هپټټس بی یا سی دا ډی چې دا هغه وخت موږ جسم ته ځي یا هغه عدد کې موږ جسم ته ځي چې موږ د یو بل چا د یو هغه نفر سره چې کوم دا نفر پخته په دې مرض یا په دا مرض ککړي نو دا هغه مرض وینې راواخلو ځان ته ولګو نو هغه وخت دا موږ جسم ته راځي بل جمله هم ده د بی ډی السو سپریډ ادر بوډی فلوډ نیډل سیکس نو دی وایي هلته خو سی ور سره اوسي چې دا د وینې په ذریعه ځي دا نور چې کوم بی او ډی چې ده دا چې ته دا په د جسم په د نورو مایاتو یا د نورو اوبو په طریقه هم ځي ته جسم ته ځي یعنی بی او ډی چې ده په نورو طریقه هم زموږ جسم ته راځي لکه د سپینې وینه سي د اوبرې سي بولې سي غټې بولې سي منې سي دا کوم د دې د وجه هم موږ جسم ته راځي یعنی د دې دا نیټل مثال ته کوم هغه ستنه باندې د دسو وینه خسي چې کوم وایرس ته لوځي هغه ستنه دې ځان سره ولګي دلې په غلطي کې لاس سره ولګي هم ستاسو جسم ته راځي یا چې تا کله سیکس کانټاکټ سره وکي یعنی هم بسترې د سره وکړل د دې سره دې کوم تعلقات وساتي دا مریض چې په وایرس لګیاو دا په تو بي سی درلود لم ډی درلود نو ام ستا جسم ته ځي سید نو دا رقم دا سی بی چې د جسم ته ځي سید او د دې مرض سید مخ اول سر کې د ټول چې کوم شنی دا کوم کوم ترتیب کې کوم نه کی سید هپټټس بی سی ډی وایرس کین کازز اکیوټ اینڈ کرونیک اور لانګ لاسټینګ
infections. نو دې وایي چې دا بي سي ډي چې دا وایرس چې دی دا هم اکیوټ راتلی شي هم کرونیک راتلی شي. اکیوټ چې دی هغه مرض ته وایي چې هر مرض سره اکیوټ لفظ راغلی. اکیوټ مطلب دا دی دم ګړی دم په دم یو مرضي ولګېدم. او کرونیک چې دی کرونیک لفظ و هغه مرضي ته وایي چې یار زوړ وخت پر تېر شي د درې میاشتو هفتو پورې وخت پر تېر شي او هغه نور خطرناک کېږي هغه ته کرونیک وایي کېږي سي ده. نو دی وایي چې دا هم اکیوټ کېدای شي هم کرونیک کېدای شي هم دم ګړی والا مرضي کېدای شي تلای شي هم کرونیک کېدای شي. یعنی زوړ وخت لپاره دا په جسم کې پروت وي د ډېر وخت لپاره پروت وي دا انفکشن چې د ډېر وخت داسې وخت لما داسې د ځینو کتابو کې لما داسې ولیدل چې دا کوم وایرس شي دا چې کله ته مړ شې دا ستا خاورې چې ته دا دایس راواخلې په هغه خاورې کې لا کله کله د دې ډي این اې وي که ته څه هم واکسین وکړې د دغه ډي این اې په هغه کې پرتې وي کوډیری پرتې وي نو نور توان نه درلی خو بهر په هغه ډي این اې کې پرتې وي. نو د دې وایي چې دا کرونیک زوړ وخت کېدای شي او دا خطرناک هم دي. په دې کې بیا د کور د زیات خطرناک چې دی هغه بیا سي ده سي بیا داسې وخت راشي چې هغه ګرڅه سړي لیور ختم شي دا لیور ټرانسپلانټ به کوي ګرڅه به دا اینه ختمېږي دا به غورځي ځینې هلته به بیا بل اینه ورته لګي کنه چې بل اینه ولګي هم سل پسله کې چانسز نشته چې ستا جسم د دې څخه خلاص شي. نو داسې د ګرځه خطرناک ده دا اے بی سی ڈی چې دا دونه خطرناک نه ده. بهرحال بی سی هم بی سی ڈی چې ده دا مثلا د خطرناک کټګري ته شو کېږي. نو دی وایي د بوډي چې ده نه جسم چې دی د ده سره مقابله نشي کولی د ده سره د جنګ مقابله نه لري. لکه ما وختي درته وویل چې ای سره جنګ کولی شي د ده سره جنګ نشي کولی. جسم دا قوت نه لري دا طاقت نه لري چې ده سره جنګ وکړي کوي او هغه دونه جنګ نشي ورسره کولی. نو موږ لازمن دي چې بیا به موږ واکسین لګو په اول سر کې بیا واکسین لګو یا چې ولګېدې بیا به د دې دپاره خپل ګولۍ راځي هغه ګولۍ به خورو صحیح ده. او یو بله جمله د ده سره پیل وس ښه. نو د ده دا کوم بي چې ده او د سي چې ده د ډي ده د دې سان یو سپټمبر چې شي موږ سبا علامات چې شي موږ به دې څنګه معلومو چې اردا مریضي پر د باندې ښکاره چې بیا موږ صدا د صدا ټیسټ ورته کو یا د بي د سي د ډي د سي ده هغه ول سره سپټګي. یعنی د ده جسم به سستي لري بل به سستي ابډمینل پین به نس درد به لري لوز اف اپټیټ. یعنی دوی به خوراک کي یا اشتها به دې خوراک ته نه کېږي چې دی خوراک وکړي او ډارک یورین به وي. یعنی بولي چې دی هغه به ډېر ژړې سره او جوینډس به وي ژړۍ به ورسره د سترګې به تکي ژړې په دا عکس کې هم زه درښکاره کوم جوینټ پین به وي او مثال د اډو درد به وي نوزیا به وي موټنګ به وي خوا به ګرځي سر به پله ګرځي او جسم به ګرمایش لري د ده زړه نه غواړي چې د یو شی وخوري دغه وکړي دا مخ به تک ژاړي. نو په داسې علامات کې بیا موږ درته بي سي ډي ورلیکلی شو سي ده دا سکریننګ دپاره او دا باید په هر شپږ میاشت کې ورته وسي ده ته. او بل د دې ټیسټ څنګه کېږي دا هپټایټس بي او سي او د ډي د او د اے او د دې ده په کوم میتډ یې کوي. اول میتډ چې دی هغه ته آی سي ټي میتډ وایي. نو پر دې سی ټی میتھڈ باندې ما ډېر ویډیو جوړ کړې ده سیدا سی ټی میتھڈ چې دی ریپیټ توي یا کټ توي سیدا. او را سی ټی چې د دې فل فارم دی مینو کروموټوګرافي ټیسټ دی توي کې رسید. پر دې ما پر ډیټیل باندې ویډیو جوړ کړې ده چې دا څنګه جوړي او څنګه کې اسید. نو خدای غا کټ دې سیمپل طریقه باندې د خپل کټانه جی په دا ویډیو کې به مینه په ویډیو کې هم زدر درشایم د خپل سیمپل کټانه جی یو ځای سیرم ولېږي په دا سیرم سره د ستې په څا کې ولېږي دا رقم بس د ټیسټ پر پروسیجر طریقه ده. کړه دوی لیکو سره را لې خو پازیټیو دی کوي ولی کور سره نیگیټیو دی او که د سره جی مرجی جی و یو شی می یو رښه چر پاد می سو که د سیدې د هر ټیسټ ته لګای په سیټی میتھډ کې د دای جی مرجی جی ملمی جا او په لایزا میتھډ کې د دای جی مرجی جی ملمی جا پی سی آر خود د ډی این ای ملمی سی ده. نو کله چې ته د سکټ کې چې اوس ته خالی پازیټیو نیگیټیو معلومه ہے که د ای جی ایم معلومه ہے که ای جی جی معلومه ہے که انټیجر دی معلومه ہے که انټی باډی دی معلومه ہے سی ده. په کټ پی سی آر لري کوم کټ سره در سره دی یا ډاکټر کوم ټیسټ غواړي سیده ای جی ایم غواړي کای جی جی ټیسټ غواړي سیده. نو هغه ته په کټ کې ټول رستا کاریو پازیټیو را دی هغه پازیټیو ور سره ورکې سیده. او بل دی د الایزا میتھډ. الایزا میتھډ به دا دی چې هغه خپل مشینان دی لکه کوباس ای د منی وډاس دی په دې کې به دی د الایزا مقدار په دغه کې راځي. دلته به لیک مکه نه راځي دلته دا شي راځي چې هغه مقدار دی د 0.75 پر نارمل دی دا شي 44 بیا د هغه مقدار په حساب هغه د رینج په حساب ورکی چې دا دونه روان دی دونه نه روان دی. الایزا میتھډ د سید پی سی آر. پی سی آر به ته چم کیز مو دی د عمر د نه د دې وایرس ډی این ای ډیټیکټیو
دی ان ا چیز ته د مرده میراث ریشی دی یا د دی وایرس ته میراث ریشی دی اغه ریشی ډیټیکشن کی چې د په دریشو د ریشی څونه ساو د 100 مقدار دی د مرده نه څونه خراب کړي په کوم دوه قسم کې یو وایرل لوډ دی ساده دی سید نو په داسې طریقه باندې د بی دم کیږي د ا دم کیږي د ډی دم کیږي د ای دم کیږي او د سی دم کیږي لیکن ډاکټرانو چې دی مخصوص انده د بی او سی د لپاره استعمالي دا د پی سی ار ټیسټ دی دا رقم طریقه باندې د پرو پروسیجر کیږي نور په دې کې غټ مشکل نه سبیا په پرروان وخت کې بزته ته هپټټس بی کور انټی باډیز د توایم او د سرفیس په درتوایم سید د پرو پروفایل مې په دې کې تا درو شو